بسم الله الرحمن الرحیم درانو لیدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم پام را ګرځوم د دې مهال خبرونو ته په سر کې هم دا څو مهمو خبرونو سر ټکی د افغانو ښځو او نجونو د حقونو په هکله د ملګرو ملتونو د بشر حقونو د شورا اندېښنه ما په دې خبرو اترو کې برخه اخیستې وه او زه پر شورا غږ کوم چې په افغانستان کې د ښځو د ستونزو د حل لپاره جدي ګامونه پورته کړي. د نظام ساتنې او دفاع په هکله د انس حقاني څرګندونې په هر ځای کې که رسمیت ولرو که وی نلرو موږ تاسو خدمت کولی شو، موږ تاسو د نظام د استحکام دپاره جهاد کولی شو. له ایران څخه د افغان کډوالو په راایستلو کې ډیروالی د اوکراین په جګړې کې د روسي سرتیرو په لاس د دوو امریکایي پوځیانو د نیول کېدو ویره او د چرګانو د غوښو او هګیو په برخه کې په ځان بسیینې ته نږدې کېدل. دا هم بشپړ خبرونه. زه عبدالصبور روفی یم. د ملګرو ملتونو د بشري حقونو عالي کمشنری د ملګرو ملتونو د بشر حقونو د شورا په غونډې کې په افغانستان کې د ښځو او نجونو له حقونو څخه د سرغړونې په هکله د اسلامي امارت د مشرانو کړنې د اندېښنې وړ وبللې. په همدې وخت کې د غونډې یو شمېر نورو ګډونوالو له شپږم ټولګي څخه پورته د نجونو د ښوونځیو تړل یوه ستونزه نه بلکې یوه لویه غمیزه وبلله. که څه هم اسلامي امارت په دې اړه کوم غبرګون نه دی ښودلی، خو په وار وار یې ټینګار کړی دی چې سرپرست حکومت د ټولو وګړو او په ځانګړې توګه د ښځو حقونو ته ژمن دی. د ملګرو ملتونو د بشري حقونو د شورا 50مه غونډه د سویس په پلازمېنه جنیوا کې وشوه. په دې غونډه کې د 50 هیوادونو استازو ګډون کړی و. په دې غونډه کې له نړیوالې ټولنې څخه د دغو هیوادونو د استازو تر ټولو لویه غوښتنه د اسلامي امارت له چارواکو سره په خبرو کې د نړۍ د سرې کرښې په توګه د ښځو او نجونو د کار او زده کړې حق او نجونو ته د زده کړې اجازه ورکول و. ما په دې خبرو اترو کې برخه اخیستې وه او زه پر شورا غږ کوم چې په افغانستان کې د ښځو د ستونزو د حل لپاره جدي ګامونه پورته کړي. د طالبانو له واکمنۍ سره په افغانستان کې د ښځو وضعیت ښه نه دی. په افغانستان کې د ښځو حقونو د اندېښنې وړ دي. په دولت کې د کار کولو حق نه لري. حتی تر شپږم ټولګي پورته نجونې هم ښوونځي ته نشي تلای. په همدې وخت کې د غونډې یو شمېر نورو ګډونوالو له شپږم ټولګي څخه پورته د نجونو د ښوونځیو تړل یوه ستونزه نه بلکې لویه غمیزه یاده کړه او د نړیوالو قوانینو خلاف کار یې وباله. موږ په افغانستان کې د ښځو د حقونو په اړه ژور اندېښنه لرو. موږ د افغانستان پر سرپرست حکومت غږ کوو چې د ښځو حقونو ته درناوی وکړي او په خپل هیواد کې د دوی مساوي حقونو تضمین کړي. ښوونځی ته د نجونو د ورتګ مخنیوي ټولنه شاته او بې سواده پرېږدي. تر هغه وروسته چې طالبان واک ته ورسېدل، د افغان ښځو ټولې ازادۍ له دوی څخه واخیستل شوې، چې دا په افغانستان کې د ښځو حقونو ته ستره ضربه وه. له بلې خوا طالبان هغه کسان له واکه وغورځول چې د بشري حقونو دفاع یې کوله. خبریالان او لاریون کوونکي ونیول شول او شکنجه یې کړل. که څه هم اسلامي امارت په دې اړه کوم څرګند غبرګون نه دی ښودلی، خو په وار وار یې د ټولو اتباعو د حقونو په ځانګړې توګه د ښځو د حقونو په رعایت ټینګار کړی دی. امارت اسلامي به حقوق تمامي شهروندای کشور من جمله قشر زن کشور ما در مورد حفظ حقوق آنها متعهد است و تمام حقوقی که در دین مبین اسلام به آنها محفوظ شده و آنها رسیدگی میشه و هیچ کسی سلب حقوقی کدام شهروند کشور را نمیکنه. پس ما در مورد اعاده ساختن یا اعطای حقوق به هموطنهای خود کدام نگرانی نداریم. د ښوونیز کال له پیل څخه درې نیمې میاشتې وروسته لا هم تر شپږم ټولګي پورته د نجونو ښوونځي تړلي. اسلامي امارت له دې وړاندې ویلي وو چې په افغانستان کې د نجونو د ښوونځیو د بیا پرانستلو لپاره یوه کمیټه ټاکلې، خو تر اوسه د دې کمیټې د کار پایلې له رسنیو سره نه دي شریکې شوي.
د اسلامی امارات جکپور غړی انس حقانی پروان ولایت ته د خپل سفر په ترڅ کې د نظام ساتنه جهاد وباله او وی ویل چې د اسلامی امارات قربانی د مقام د ترلاسه کولو لپاره نه بلکې د خلکو د عقایدو او حقوقو د ساتنې لپاره وي. حقانی د خپل سفر په ترڅ کې د کفارو پر وړاندې د جهاد په توګه د نظام پر ساتنې ټینګار وکړ او وی ویل چې اوسنی چارواکي د تیر حکومت د چارواکو په څیر ځانونه له خلکو لوړ نه ګڼي. انس حقانی د اسلامی امارات مهم غړی نوموړی د پروان ولایت غوربند ولسوالۍ ته د خپل سفر پر مهال وویل مونږ اوس د جهاد په دوهم پړاو کې یو او باید د نظام ساتنه وکړو. حقانی د غوربند ولسوالۍ اوسیدونکو ته په خپلو خبرو کې زیاته کړه چې د اسلامی امارات قربانۍ د مقام ترلاسه کولو لپاره نه بلکې د ولس د عقیدې، ناموس، دین او حقوقو د ساتنې لپاره و. او د دوی په عقیده باندې، د دوی په باور باندې هیڅکله تاسو بې باوره کېږئ مه. همیشه تاسو لکه د جنگ د جهاد په وخت کې چې ورته ژمن وایي د دوی اطاعت هم په غیاب کې کوو، همدغسې مطمئن اوسئ. زه درته د دوی په نمایندګۍ اطمینان درکوم. حقانی د خپل سفر په ترڅ کې د کفارو پر وړاندې د جهاد په څیر د نظام پر ساتنې هم ټینګار وکړ. هغه ټینګار وکړ چې اوسنی چارواکي د تیر حکومت د چارواکو په څیر ځانونه له خلک لوړ نه ګڼي. په هر ځای کې که رسمیت ولرو که وینه لرو، موږ تاسو خدمت کولی شو. موږ تاسو د نظام د استحکام دپاره جهاد کولی شو. ګورئ، دې ته په وړوکي نظر باید څوک ونه ګوري. موږ تاسو دغه جهادي مرحله د دویمه مرحله راغلې ده. شاوخوا یوه میاشت وړاندې انس حقانی په یوه بیان کې ویلي وو چې اسلامی امارت باید د امر به معروف په نوم له نظام او اسلام څخه خلک متنفره نه کړي. افغانستان هغه وخت ښه راتلونکی لرلی شي چې ټول شموله حکومت جوړ شي او د ښځو حقونو ته درناوی وشي. د هزاره قوم سیاسي مشر جعفر مهدوي له آریانا نیوز سره په ځانګړې مرکې کې وایي چې اسلامی امارت د واک تر رسیدلو وروسته د خپلو ښو لاسته راوړنو سره سره د هغو وړاندیزونو او شعارونو په عملي کولو کې پاتې راغلی دی چې ټولنې ته یې وړاندې کړي وه. دا ښاغلي مهدوي په وینا د ښځو د حقونو نشتوالی، د نجونو د ښوونځیو تړل او دا جبري حجاب اغوستل هغه انتخابونه دي چې نړۍ یې له افغانستان څخه لرې ساتلې ده. د هزاره قوم مشر جعفر مهدوي له آریانا نیوز سره په ځانګړې مرکه کې د یوه داسې جامع حکومت رامنځته کول چې د افغانستان ټول قومونه پکې ګډون ولري د ستونزو د له منځه وړلو او له نړۍ څخه د اسلامي امارت د مشروعیت د ترلاسه کولو یوازینۍ لاره ګڼي. کابینه همه شمول است؟ نه، ما حکومت را میتونیم همه شمول بگویم که همه اقوام افغانستان و همه اقشار در اونجا باشه. ښاغلی مهدوي په تیرو لسو میاشتو کې د اسلامي امارت لاسته راوړنو ته په اشارې سره وایي چې اوسنی حکومت د خپلو ځینو شعارونو او وړاندیزونو په عملي کولو او هم د خلکو د هیلو په پوره کولو کې پاتې راغلی دی. رهبری امارت با یک حجم وسیع از مشکلات در عرصه‌های سیاسی، اقتصادی، مخصوصا امنیتی، اجتماعی و فرهنگی مواجه شدن و فشارهای بسیار زیادی رسانه‌ها، افزایش توقعات مردم و متاسفانه فشارهای خارجی باعث شد که رهبری امارت اسلامی افغانستان نتانه به همه او پیشنهادات و برحال شعارهایی که داده بود جامع عمل بپوشانه. دایوایی د ښځو د حقونو نه مراعت، د نجونو د ښوونځیو تړل او جبري حجاب اغوستل هغه موارد دي چې نړۍ یې له افغانستان څخه لرې ساتلې ده. مهدوي له اسلامي امارت څخه غوښتنه کوي چې په کابینه کې اصلاحات راولي تر څو ملي او نړیوال باور ترلاسه کړي او په ټولنه کې د ښځو او نجونو د فعال ګډون لپاره لاره هواره شي. متاسفانه بسته شدن مکاتب، بحث هایی که وزارت امر معروف نهی منکر بحث های غیر لازم را به نظر من مطرح کرد. بحث حجاب نیاز نیست که با تفنگ سر مردم شما حجاب مجبور بسازید. ملت افغانستان مسلمان است. حکومت ها آمده رفته حجاب مردم افغانستان، زنان افغانستان تغییر نکرده و ای که مردم را مجبور کنه که ریش بانه یا ریش نمانه. مجموعی قضایا باعث شد که متاسفانه دنیا فاصله بگیره، سرمایه از افغانستان خارج شود.
ښاغلی مهدوی تیر حکومت او نړیواله ټولنه په افغانستان کې د اوسنی فقر او بېوزلۍ مسؤوله وبلله. د مهدوی په وینا د اشرف غنی تیښتې نړیوالې مرستې بندې کړې او په افغانستان کې فقر خپور کړ. په تیر و ورځو کې څه باندې 1000 افغان کډوال د نیمروز له لارې هیواد ته رسنه شوي دي. دا نیمروز د اطلاعات او کلتور ریاست دا خبر پاڼې له مخې له دې ډلې څخه 4350 یې زیانمن شوي کسان دي چې دا کډوالۍ نړیوال سازمان یا IOM ته د مرستې د ترلاسه کولو په موخه ورپیژندل شوي وه. په دې ورځو کې د ایران څخه هیواد ته د راستنېدونکو کډوالو شمیر ډیر شوی دی. په تیرې یوې اونۍ کې 1200 کسان هیواد ته راستنه شوي. یوازې د نیمروز له پولې هره ورځ له 1000 ډیر افغان کډوال هیواد ته داخلیږي. د بلخ ولایت د شولګرې ولسوالۍ یو شمیر اوسیدونکي د کار له نشتوالي او خراب اقتصادي وضعیت څخه سر ټکوي. دوی وایي چې د اسلامي امارت له واک ته رسیدلو وروسته د دې ولسوالۍ امنیت ښه شوی، خو د کار نشتوالی او خراب اقتصادي وضعیت له جدي ستونزو سره مخامخ کړي دي. په همدې حال کې د شولګرې ولسوالۍ امنیتي مسؤلین په دې ولسوالۍ کې د ښه امنیت ډاډ ورکوي او وایي چې اسلامي امارت هڅه کوي خلکو ته لا زیاتې اسانتیاوې برابرې کړي. شولګره ولسوالۍ د بلخ ولایت یو له ګڼ مېشتو ولسوالیو څخه ده چې څو ولسوالۍ د بلخ ولایت له مرکز سره نښلوي. د دې ولسوالۍ یو شمېر اوسیدونکي که څه هم د امنیتي وضعیت ښه کېدو ته خوښ دي، خو د کاري فرصتونو له نشوالي شکایت کوي. د دې ولسوالۍ اوسیدونکي وایي د کار نشوالی او اقتصادي ستونزو خلک د راتلونکو په اړه اندېښمن کړي دي. کاروبار برادر خوب نیست، فعلا وضعیت کاری خوب نیست، روز روز اوضاع اقتصاد بالا رفته است، قیمت الیاز قیمتی الیاز هم نه چیلا شکر خوبه، اما قیمتی روز روز بالا رفته رئیسا. زمینی کار برای مردم مساعد بسازه، کاروبار نیست، باید کاروبار، جوانا کلن بیکار است. د شولګری ولسوالۍ امنی قومندان په دې ولسوالیو کې د امنیتي وضعیت د خوالی په موخه د لوی لارې د غزمې لپاره سرتیری ګمارلی دي. د دې لوی لارې مسافر هم د امنیتي وضعیت له خوالی څخه خوښ دي او وایي د اسلامي امارت واک ته له رسیدو سره په دې لویه لاره له ویرې پرته تګ راتګ کوي. پیش از امارات که بود مسیر دوزی بود، ما از طرف 4 بجه بیگا و بعد رفته نمیتونستیم طرف ولسوالی. انشاءالله حالی و امنیت است. مردم ولسوالی شولګره راضی است. یک نوع تبلیغاتی که میکنه او را مردم های چی میکنه دیگه امنیت ما مردم ها خوش استیم، شب و روز هر سو که میریم. د شولګری ولسوالۍ امنیت قومندان همدار از وویل د اسلامي امارت ځواکونو توانېدلی دي چې په دې ولسوالۍ کې د جرمونو کچه صفر ته راټیټه کړي. د امارت په مقابل باندې چې څوک راپورته سوي، تر اوسه پورې په شولګرې ولسوالۍ کې چا غږ نه ده پورته کړی. د اسلامي امارت په مقابل باندې نه چا بغاوت کړی ده او نه چا کوم داعش یا مقامات یا بله ډلې انشاءالله هیڅ شی وجود نه لري. د شولګرۍ امنیتي مسؤلینو هم د ولسوالۍ له اوسیدونکو وغوښتل چې د نظم او ثبات د ټینګښت لپاره د اسلامي امارت له امنیتي ځواکونو سره همکاري وکړي. دا تخار ولایت بڼوال د تیر کال په پرتله د خپلو حاصلاتو له زیاتوالي خوښ دي. یو شمیر بڼوال وایي چې د مناسبو څړو خونو او بازار د نشتوالي له امله د دوی محصولات په ټیټه بیه پلورل کیږي. دوی پر حکومت غږ کوي چې د دغه ولایت د کروندګرو او باغدارانو اړتیاو ته پاملرنه وکړي. په همدې حال کې د تخار د کرنې رئیس د بزګرانو ستونزې تاییدوي او وایي چې د دغه ولایت د کروندګرو ټولې ستونزې او اړتیاوې یې له مرکز او مرستندویه ادارو سره شریکې کړې دي. یو شمیر بڼوال وایي چې د تازه میوو په ځانګړي ډول د ګیلاس او الچو حاصلات په ډیرېدو دي، خو په تخار کې د مناسبو سړو خونو او بازارونو د نشوالي له امله خپل محصولات په بازار کې په ټیټه بیه پلوري. ما دیگر دیخانی و کسب و کمال دیگر نداریم. این همیجاست زن و فامیل هم اگه ما در می چنگا هستیم. خدای ما از دولت ایسته که در زراعت باید تمام خودداری کنه، کمک کنه. ورسج ولسوالی در تخار ولایت در یوش میرحق ولسوالی و بیلگه ده چه پا دی ولسوالی که در موسمی میوه حاصلات دیر شوی. د دې ولسوالۍ سیمه ییز چارواکي له سوداګرو غواړي چې د کروندګرو د ملاتړ لپاره په دې ولسوالۍ کې د میوو او د جوسو فابریکې جوړې کړي. از نگاه زراعتش، از نگاه گندم و کشت زراعتش واقعا ضعیف است، چون که دو طرفه کوه است
همچون کشت زراحت نداره، از نگاه میوجات زیاد داره که میتونه شرکت ها در ایجا اشتراک کنه. در کرن ریاست چارواکی در کروانگر استون زیمانی و وایی چی سکال در دغا ولایت پا مرکز او شپارس ولسوالوی که در میو باغون در پام وره حاصلات برکری خو پا مناسب بایا نپلورل کیگی. در تخار در کرن رئیس زیاد تکره چی در دغا ولایت در کروانگر و طول استون زی وارتیاوی لمرکز و مرسنده و بنسرتون سر شریکی کردی. دلیل عمده شمیز که برفباری امسال در ساحه در وقت موسم گل درخت ها برفباری نشد. دوم شمی است که سالهای قبل جاله و یکم آفت هایی بود، این آفت ها امسال نظر به سالهای قبلی امسال این آفت ها نبود. چه تیر کال در دغه ولایت په بازارونو کې اوه کیلو ګیلاس او ولوبلو له 400 افغانیو پورته پلورل کېدل، خو دا مهال د تخار په بازارونو کې د دغو میوو د یو منبعه 100 افغانیو ته ټیټه شوې ده. په ننګرهار کې د کابل هډې د ترانسپورت مسؤلین د هغې نوې طرحې ستاینه کوي چې له مخې یې په ښار کې د بېځایه هډو او ګډوډیو مخه نیول شوې او ټول موټرې د حکومت له لورې جوړ شوې هډې ته رالېږدول شوې دي. دوی غواړي په یادې هډې کې د بېلابېلې اړینې اسانتیاوې رامنځتې کړي. د ننګرهار د ترانسپورت مسؤلین بیا شته ستونزې مني او د حل په برخه کې د هر راز همکاریو ډاډ ورکوي. د نوې طرحې د پلي کېدا له مخې نه یوازې دا چې جلال آباد ښار کې بې نظمي او ګډوډي کمه شوې، بلکې دلته ورسره د کابل هډې جم و جوش هم زیات شوی. دلته د کابل هډې مسؤلین د ترانسپورت ریاست د هغې طرحې ستاینه کوي کوم چې له مخې ښار کې د بېلابېلو واټونو په سر جوړې شوې هډې بندې کړي او له دې وروسته به ټولې موټرې د حکومت له لورې جوړه شوې کابل هډه کې ډکېږي. دیو همداراز له مسؤلینو په یاده برخه کې د دوامداره همکاریو تر څنګ یو شمېر نورې غوښتنې هم لري. دلته کابل له ټول هجوم د دې لپاره زیات شوی چوکونه بند دي، دو سرکب مده ټوله سوارلۍ د یو ځای نه ځي او موږ خوشحاله یو. موږ د خپل رئیس صاحب نه نور هم داسې تقاضا کوو چې زموږ سره دغه پروسه د دوامدار سره وچلوي. اوس زموږ د رئیس صاحب نه او خصوصا د اجاره دار نه او د دې کانال د مسؤلینو نه غټه غوښتنه همدغه ده چې موږ ته دغه د اډې مابین پاک کړي، دغه زموږ د اډې د خواوشانه دغه غرفې لرې. دلته د کابل لاین ډرایوران هم له شوې پرېکړې خوښ دي، خو په هډه کې د بېلابېلو ستونزو یاده کوي. خالي د چوکونو مسله وه چې چوکونه بند شي او دلته راشي دغه یو اډخه ده، نه چې شل اډه اډه وي. کابل اډې ډرایوران یو خوشحاله یو، د ترانسپورټ رئیس بېخي خوشحاله یو. نور خدا چې باید چې اډه پخه کړي، اډه کې تیږې دي، سوری پکې نشته، دوکانداران ته هم لږ مشکل ده، اوبه نشته، ساګان ته لرې دي، هلکان په دې لمر کې روانې بوسکې روانې کړي. بس ماشاءالله اډه زموږ ښه صحیح ده، ګاډي زموږ پر ازم ده کېږي، د مشان هم کور آباد دي، مدرس هم دي آباد، رئیس هم دي. موږ تشکر کوو ورور، ډېر ښایسته نظام موږ ته جوړ دی ماشاءالله. د نوموړي یادې غوښتنې مو د کانال ریاست سره شریکې کړې، خو په اړه یې کوم ځواب رانه کړ. په همدې حال کې د ننګرهار د ترانسپورت رئیس بیا په یاده هډه کې د لازمو اسانتیاو د نشوالي ستونزه مني او د حل په برخه کې د لازمو اقداماتو ته ترسراوي خبره کوي. دوی ته یو څه نه څه امکانات د سهولتونو موږ برابر کړي دي او یو څه چې برابر نه دي انشاءالله د هغوی مکمل ډاډ ورکوو چې دا به ټول ورته برابر کړو، که هغه اوبه وي او که مثلا سوری وي او یا د تشناب سیستم وي، انشاءالله ټول به ورته برابر شي. د وخت په تېرېدو سره انشاءالله موږ په دې باندې کار شروع کړی او دا به انشاءالله برابرېږي. په دې ته دوی ته موږ مکمل ډاډ ورکوو. د کابل هډه چې کلونه وړاندې د وخت د حکومت د جوړ شوي پلان له مخې د جلال آباد ښار په یوه څنډه کې د بې نظمۍ او ګڼې ګوڼې د ختمېدو په موخه جوړه شوې وه او پلان دا و چې د کابل او په یاد مسیر پرتو ولایتونو او ولسوالیو ته به ټولې موټرې له همدې ځایې ځي، خو تېر نظام کې د شته فساد او یو شمېر نورو لاملونو له کبله د تېر نظام مسؤلین په دې ونتوانېدل چې خپل جوړ کړی پلان عملي کړي. خو د اسلامي امارت د ننګرهار ترانسپورت ریاست د یوې نوې جوړې کړې طرحې له مخې ښار کې د کابل هډې موټرو مخه نیول شوي او ټول موټرې اوس له همدې ځایه کابل ته سورلی پورته کوي. لیدل کېږي دا چې نوې طرحه تر اوسه بریالۍ ده، خو دا چې دوام به وکړي او که نه وخت به یې معلومه کړي. د کورنیو چارو وزارت په غوښتنه پکتیا کې ترافیکو مدیریت په دغه ولایت کې موټر چلوونکو ته سپارښتنه کړې چې له قانوني لایسنس پرته په ښار کې د موټرو له ګرځولو ډډه وکړي. مسؤلینو ویلي چې د ترافیکي پیښو د مخنیوي او موټر چلوونکو ته د لایسنس ورکړې لپاره یې د زده کړې زمینه هم برابره کړې ده. په ورته مهال بیا په دغه ولایت کې موټر چلوونکي د ترافیکو مدیریت له وروستي اقدام هرکلی کوي او د لایسنس ویش برخه کې د لا ډیرو اسانتیاو راوستلو غوښتونکي دي.
د نور ولایتونو سربیره پکتیا کې هم د ترافیکی پی خلامل حرامیاشت لسکونه کسان ټپیان او یا هم خپل ژوند للا سوار کوي چې تر ډیره لامل د موټر چلوونکو بی پروايي او د ترافیکی اصولو نه مراتول بلل کیږي. اوس د دې کچې د راکمولو لپاره پکتیا کې د ترافیکو مدیریت له لوري موټر چلوونکي مجبور کړل شوي چې ترافیکی اصول زده او قانوني لیسانس ترلاسه کړي. ریاست عمومی نه موږ ته مکتوبونه راغله چې مقصد کوم ډرایوران چې لیسنس نه لري تاسې مقصد خامخا ضرور لیسنس ورته جوړ کړئ، ځکه د یغو لپاره د ولس لپاره دا د ټولو خلکو عوامو لپاره دا ګټه ده. نو په دې اړه باندې د لیسنس پروسه روانه ده په الحال. او دوهم په همدې موخه موټر چلوونکو ته د ترافیکي اصولو د زده کړې لپاره روزنیز ورکشاپونه هم برابر شوي او په بیلابیل وختونو کې ورته زده کړې ورکول کیږي. دا درې ورځو سره کې مونږ تقریبا 200 فرمې مونږ په مدیریت ترافیک کې توزیع کړې. شفاخانې لار نه شفاخانې ته بیرته مونږ دغه ډریوران معرفي شو. بیا دلته مونږ 15 ورځې درس د 1 ساعت لپاره دوی ته ورکوو. چې موټر چلوونکي د کورنیو چارو وزارت له لوري له شوې پریکړې د هرکلی ترڅنګ د ترافیکو له مدیریت غوښتنه کوي چې د لیسانس ویش برخه کې لا زیاتې اسانتیاوې رامنځته کړي. بل خو د سړي چې عمر فرنی باید له دې بالکل باید موټر ته کښېنې، ځکه د هغه مسؤلیت نشي پېژندلو یا نشي درک کولی. که نه ما لیسنس لاره دغه استاد ته بهتره پته وه، خو لیکن دغه خبرې د استادان موږ ته وکړلې دا چېرته موږ په سوچ کې هم نه راغلی. د پکتیا ولایت د ترافیکو مدیریت د معلوماتو له مخې چې له تیر کوچني اختر وروسته تر دې دمه له ځاني تلفاتو سره مله شاوخوا 40 ترافیکي پیښې رامنځته شوي دي. اقتصادي خبرونه هم لرو تر یوې لنډې دمې وروسته. بیا هم ښه راغلاست. دا هم د اقتصاد په ډګره. د افغانستان د چرګانو د غوښو او هګیو د فارمونو د تولید د ټولنې غړي وایي چې د چرګانو په سکتور کې ورځ تر بلې پانګونه د پراخېدو په حال کې ده. دوی زیاتوي چې افغانستان د چرګانو د غوښو او هګیو د تولید په سکتور کې ځان بسیانې ته نږدې شوی دی. د کرنې او مالدارۍ وزارت مسؤلین هم د کورنیو چرګانو د فارمونو د پراختیا او ملاتړ ژمنه کوي. هیواد کې د چرګانو د غوښو او هګیو د فارمونو د ټولنې غړي وایي چې په وروستیو دریو میاشتو کې هیواد کې د چرګانو د روزنې او هګیو د تولید د فارمونو په برخه کې د پانګونې بهیر کې پراختیا راغلی. د دې سکتور مسؤلین وایي چې د افغانستان د اسلامي امارت لخوا د کورنیو چرګانو د ملاتړ په خاطر له بهر نه د یخ وهلو غوښو بهیر په وارداتو هم بندیز لګولی، چې له دې سره کورنیو تولیدونکو ته په دې سکتور کې د نورې پانګونې روحیه غښتلې کړې ده. دوی زیاتوي چې افغان تولیدونکي اوس په دې توانېدلي دي چې د کورني مارکیټ د اړتیا وړ غوښې او هګۍ برابرې کړي. با آمدن امارت اسلامي افغانستان گوشت منجمد یا غزده با کلی بند شده است. وارداتش به افغانستان ممنوع قرار گرفت و مرغ از نظر به بلند رفتن جنگ اوکراین و تحولاتی که در جهان آمد اقلام خوراکه بلند رفت و پاکستان هم مرغ قیمت مرغ بسیار به شکل سرسماور از او بالا رفت. د افغانستان د کرنې او مالدارۍ وزارت مسؤلین هم ژمنه کوي چې د کورنیو فارمونو هغه که د چرګانو وي او که د ماهیانو د ملاتړ او محصولاتو د پراختیا لپاره به دیو له خصوصي سکتور سره خپل ملاتړ په دوامداره توګه وساتي. د هر فارم سره په مستقیم او غیر مستقیم ډول و ډېرو خلکو ته کار پیدا کیږي، د کار زمینه مساعده کیږي او دولتي ارګانونو سره موږ ټول سره رابطې کړي دي او هغو ته مو ویلي دي چې که څه هم کورني تولیدات یو 10 روپۍ 20 روپۍ ګران وي، باید هغه قراردادونه وسي. د اقتصادي چارو کارپوهان هم د افغانستان له اسلامي امارت غوښتنه کوي چې د کورنیو محصولاتو او تولیداتو د پراختیا لپاره لاس په کار شي ترڅو افغانستان د اقتصادي ځان بسایني حرکت کې چټکتیا رامنځته شي. اوس هم د افغانیو په وړاندې د بهرنیو اسعارو بیه.
اوس هم د هوا د حالاتو وړاندوینه. که غواړی دا او نور مهم خبرونه وګوری او ولولې آریانا نیوز ډاټ ای افته ورشئ او همداراز د آریانا نیوز نورې ټولنیزې پاڼې وڅارئ.